سلام علیکم ملګرو، الله دې وکړي چې ټول روغ او جوړ یاست او ژوند مو ښه روان وي. د یو نوي ویډیو د یو نوي موضوع سره بیا ستاسو خدمت کې حاضر یم. ملګرو، زه تل کوشش کوم ستاسو د پوښتنو پوښتنه راوالم، او تاسو هم کوشش وکړئ چې خپلې پوښتنې صرف په یوټیوب چینل باندې دلته په کمنټ سیکشن کې خپلې پوښتنې معنا وکړئ، تر څو زما لپاره یو ځای او زه ورته په اسانۍ رسیدګي وکړی شم او ستاسو د پوښتنې تاسو ته په خپل وخت جواب درکړم. یو پوښتنه چې بار بار دغه پوښتنه معنی کېږي، بار بار تکرارېږي، حتی دوه درې ویډیوګانې ما جوړ کړي په ټک ټاک کې، هم ما په دې ویډیو په دې اړه باندې په دې موضوع باندې خبرې کړې دي. هغه پوښتنه دا ده چې آیا د فرانسې اسناد زه په بل اروپایي هیواد کې بدلولی شم او که نه. ډېر ملګرو ته به د دې جواب معلوم وي، ډېر ملګري به د دې په اړه معلومات لري، خو زه نه پوهېږم. دغه پوښتنه بار بار په ټک ټاک کې، په یوټیوب چینل، په فیسبوک باندې دا پوښتنه بار بار کېږي. کېدای شي نوي کوم ملګري هغه دغه ویډیو نه یې کتلي، زما تېره شوې ویډیو نه یې کتلي یا معلومات نه لري. تاسو د فرانسې چې کوم اسناد دي دا په بل یو اروپایي هیواد کې هم نشي بدلولی، دا بالکل امکان لري ستاسو اسناد نه بدلیږي. د فرانسې چې کوم اسناد دي دا صرف په فرانسې د پاره دي. تاسو فرانسه کې د باندې کار کولای شئ، په دې باندې فرانسه کې تاسو ژوند کولای شئ. د فرانسې اسناد چې کوم دي بل په اروپایي هیواد کې دا امکان نه لري چې دا بدل شي، دا بالکل نه بدلیږي. او دې باندې صرف تاسو په فرانسه کې د ژوند کولو حق لري، د کار کولو حق لري. نو تاسو په فرانسه کې کار کولای شئ، ژوند به دلته کولای شئ. نو دا ستاسو د پوښتنې جواب دا دی چې یعنی دغه اسناد بالکل امکان نه لري چې د فرانسې اسناد بل اروپایي هیواد کې بدل شي. نو ملګرو، دغه وا ډېره عادي او یو وړه پوښتنه. بل لکه څرنګه چې ما د ویډیو په سر کې ویلي، تاسو کوشش وکړئ خپلې پوښتنې دلته په یوټیوب چینل وکړئ، تر څو زما لپاره یو ځای، تر څو زما لپاره اسانه یې چې زه تاسو ته په خپل وخت باندې جواب درکړم، او تر څو ستاسو پوښتنو ته زه رسیدګي وکړم. نو مننه ملګرو، تر بلې ویډیو پورې به الله سبحانه په مخه مخه.